تم یار نشوي ټول کله می دشمن شو تم یار نشوي ټول کله می دشمن شو عجیبه غوندې عمل لا سره وشو او د ټول عمر کړهونه می سینې وړل او د شیطان په شانې چل لا سره وشو او نورې به درته ووایم خیر دی تم یار نشوي ټول کله می دشمن شو عجیبه غوندې عمل لا سره وشو او د ټول عمر کړهونه مې سینې وړل د شیطان په شانې چل لا سره وشو او ستا د نازونو اداګانو لوګې ستا د نرۍ نرۍ خندا به وشم د ژوند نه ځکه مزې اخلمه چې زه څه شوتل نه یم چې بیا به ستا د نازونو اداګانو لوګې او ستا د نرۍ نرۍ خندا به وشم د ژوند نه ځکه مزې اخلمه چې زه څه شوتل نه یم چې بیا به او چې زما راتلو ته دومره خوشحالېږي ګرانه زه به د څړو په څوکو درشم ګرانه دا دې تا ته ډالۍ چې زما راتلو ته دومره خوشحالېږي ګرانه زه به د چړو په څوکو درشم او ته چې ما پخلا کوې څومره مزه کړي کله کله درنه زه کمره ورشم او بیا چې نه یم نازونه به دې څوک وړي په وړو خبرو مه مرورېږه او د زړه ورته مینه لټ شته نو کونډه شته بې تپوسه زه راځه پکې اوسېږه او څه خطې نورې چې حسد لمبه کړي رکړي یو عمر له د نورو په سپرلو سوځو او موږ خپل غمونه دومره نه سیزي څومره چې د بل په خوشحالو سوځو او چېرته رور د خور د لاسه قتل نه شو خو بس خویان دې د غیرت په نوم قتلېږي او په جاهله پسمانده معاشره کې اوبه ځي په کمزوري ځای ماتي او اوس به سره څه دغه شریکما چې د تپوس په نوم زما سره یو نظم دی زما په خپله ډېر خوښ دی هغه سره شریکومه چې مړ شمه نه ته به مې کمی محسوسوي رښتیا وایه چې ما به کله کله یادوي आवाज ته به دې څوک په انتظار وي د پایلو بنګړي به دې په نیچو کې بیا چاته شړنګوي او دروغ به راته نه وایې رښتیا رښتیا به وایې چې نه یم جانانه بیا به سترګې توروي او په مینه دې شک نه کوم چې څو پورې ژوندی یم زما د مرګ نه پس به مې په زړه کې ګرځوي او چې کله ستاسې راج د دې پاني دنیا نه لاړ شي نو ته به پکې څنګه د ژوند شپې سبا کوې دا یو کلام دی چې ساندې به سندرې شي خو وخت به پکې لګي ساندې به سندرې شي خو وخت به پکې لګي او پاکې به خبرې شي خو وخت به پکې لګي او ختم به دوران د ظلم جبر شي رڼا به شي لوړې به جوړې شي خو وخت به پکې لګي او بیا به دا کنډر کنډر وطن باغ د ګلونو شي هر خوا به اخترې شي خو وخت به پکې لګي او دا د تور نظام تور زناور به په قابو کې شي ماتې به یې ښکرې شي خو وخت به پکې لګي او دلته به د امن مرغۍ والوځي راوالوځي لوی به وزرې شي خو وخت به پکې لګي او نه به وي سیراج خو اخترونه او میلې به وي ورکې به دا یاري شي خو وخت به پکې لګي ما شعرونه د ولس د محرومو کیسه ده او د دې لمبه لمبه حالاتو د لمبو قصه ده او د کم مین د بېوسۍ په داستان وجاړمه په غم لړلې د آدم او د درخو قصه ده او څه د بېوسو بېوسي څه د زردارو مزې د تراړو شونډو او د شوخو اننګو قصه ده او ما د قلم په څوکه جبر د جابر غندلې ما بیان کړې د خوارانو د سلګو قصه ده او سیراج پریخي د سرو شونډو سرو لبانو قصې د لوږو تندو دا قصه د اورېدو قصه مننه جي ډېره مننه